ब्यादईश दरिया ब्राऊ हो चली चली, ब्यादईश दरिया ब्राऊ हो चली चली, जार जार अशी कान पकिला। د خدای عرفان مې وشو په عرفان د محمد، د خدای عرفان مې وشو په عرفان د محمد، پاک دے محمد، پاک دے سبحان د محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ د افغان پننګ مې وتړل تورا، د افغان پننګ مې وتړل تورا، ننګیالے د زمانې خوشحال خټک یم۔ خوشحال خان خټک یو لوی شاعر او نثر نگارو، دے د خپل قوم یو مشر هم و، او غوښتل یې چې پښتنو کې اتفاق پیدا شي نو هله به ترقی وکړي۔ خوشحال خان خټک په اول ځل پښتو شاعري یو اوچت مقام ته ورسوله او راتلونکو شاعرانو او ادیبانو لارښودنه یې وکړله۔ د ده شاعري، شاعرۍ دیوان یا کلیات سو سو ځله چاپ شوی دی چې په هر موضوع اشعار پکې موجود دي۔ د دین علاوه فضل نامه، باز نامه، طب نامه او سوات نامه د شاعرۍ مشهور کتابونه دي۔ په پښتو نثر کې مشهور کتاب دستارنامه دی چې د ښه ژوند تیرولو طریقې او د مشرۍ د پاره پکې صفتونه بیان شوي دي۔ دستارنامه په 1568 عیسوی کې تصنیف شوه۔ په انګریزی او اردو کې د پښتو اکیډمۍ لخوا ترجمه شوې هم ده۔ خوشحال خان خټک په 1411 کې پاکوړي کې پیدا شو۔ د پلار نامه یې شاباز خان وه او په 1488 عیسوی کې وفات شو او د اکوړي په ایسوړي کلی کې خاورو ته وسپارلې شو۔ د ده اولاد ډېر و چې ځینې پکې د پښتو ښه شاعران او ادیبان هم تیر شوي دي۔ په اکوړي کې د ده په یاد کې یوه لویه سرکاري لایبرري هم جوړه شوې ده چې دستار تړي هزار دي، چې دستار تړي هزار دي، د دستار سړي په شمار دي، په ګورې نور شاه۔ زه خوشحال کفن په غاړه برا پاسم، زه خوشحال کفن په غاړه برا پاسم، که چوي چې پښتون د چا غلام شو نو خوشحال بابا خو د ټولو پښتنو خبرې کوي به هر حال۔ بالکل جی، په جهان د ننګیالي دي دا دوه کاره، یا به وخورو ککره یا به کامران شي، او هغه خاورو ته پسخیږي کمې خاورې چې شهید باندې انبار شي۔ د پښتو پلار خوشحال خان خټک په مزار باندې یو فاتح خوانی وکړله، د هغې اورو مجروح بابا۔ بیا دیش دریا براو ہو چلی چلی، بیا دیش دریا براو ہو چلی چلی، زار زار عشقان پکیلا ہو شو چلی، عشقان پکیلا ہو شو بلے بلے۔ بیا دیش دریا براو ہو چلی چلی، بیا دیش دریا براو ہو چلی چلی، زار زار عشقان پکیلا ہو شو ڈلے ڈلے، عشقان پکیلا ہو شو ڈلے ڈلے۔ ماوے کاند خوگو کند بوی چرتا، ماوے کاند خوگو کند بوی چرتا، شاولب تا اشارہ کڑا دلی دلی، تالمی درکڑا تا چی خلول ما گفت، تالمی درکڑا تا چی خلول ما گفت، تالمی درکڑا تا چی بیا لما گلی کڑے ولی ولی، تا چی بیا لما گلی کڑے ولی ولی، زار زار عاشقاں پکیلا ہو شو ڈلے ڈلے۔ بیا دیش دریا براو خود چلی چلی، بیا دیش دریا براو خود چلی چلی، زار زار عاشقاں پکیلا ہو شو ڈلے ڈلے، وہ عاشقاں پکیلا ہو شو ڈلے ڈلے۔ دایو سو شیرو نم تاستا وڑا دے کوئی۔